وای د یو د یار دیدن او بل د اختر ورځ او بل د جمعې ورځ دغه د اختر غږ شو الحمدلله چې الله رب العالمین مونږ او تاسو ته د خوشحالۍ ورځې راکړي. اختر څه معنا؟ دا د اختر ورځې ته ځکه د اختر ورځ ویل کېږي چې دا د مسلمانانو د خوشحالۍ ورځې دي. دغه ورځ مسلمانانو ته څه وخت ورکړل شوه؟ د هغه وخت شو چې نبی علیه الصلاة والسلام مدینې منورې ته راغی. جناب مولوي صاحب راځو د دغې ورځې فضیلت. ملایکو د وړاندې الله تعالی په دې خپلو بندګانو باندې فخر کوي. د اختر مانځه په اړه قدرمن لیدونکو سره معلومات شي. عیدګاه ته به ځي، جوماتونو ته به ځي. الله اکبر الله اکبر. بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې هیله چې روغ جوړ او خوشاله وئ. د خپرونې په سر کې تاسو ټولو درنو لیدونکو هیوادوالو ته د کوچني اختر مبارکي وایم. الله دې وکړي چې په ټولو باندې رمضان مبارک میاشت په خیر او خوشحالۍ سره تیره شوې وي او ښه ډېر ثوابونه مو ګټلي وي. قدرمن لیدونکو د خپرونې نننۍ موضوع مو هم اختر ته ځانګړې ده او په همدې باندې خبرې کوو د اختر په فضیلت او د اختر په معنا او اختر موږ ته څه وخت زموږ ښکلي شریعت موږ ته راکړی دی په دې باندې خبرې کوو او د خپرونې په پای کې به د اختر د لمانځه ټوله طریقه او هغه څه چې په دغې لمانځه کې دي انشاءالله تاسو سره به شریکو. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره را سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مولوي صبغت الله احمدزی صاحب را سره د کور دی ودان وي چې له ځانه سره لرو او تاسې قدرمن لیدونکي تر پایه را سره پاتې شئ. مولوي صاحب ښه راغلاست، ستړي مه شئ، هرکله راشئ. قدرمند او عزتمند اوسئ. قدرمند سیلس صاحب الله تعالی مو روغ جوړ لره، الله مو صحتمند او خوشحاله لره. تاسو ته په لومړي سر کې د اختر مبارکي وایم. تاسو ته هم او تاسو د چینل د لارې نه تاسو ټولو لیدونکو کتونکو او اوریدونکو ته د نیکمرغه کوچني اختر مبارکي وایم. الله تعالی دې د دوی روژې، تراویح، ختمونه، ذکرونه، فکرونه، شکرونه او جمله عبادتونه په خپل عالی بارګاه کې قبول او مقبول او منظور وګرځي. ډېره مننه مولوي صاحب. مولوي صاحب راځو تر څو زموږ ټول لیدونکي په دې باندې پوه شي د خوشحالۍ ورځ ده. په دې ورځ باندې خلک ډېر مصارف کوي. دغې ورځ ته خلکو یو کال انتظار کړی، خصوصا دغه یو میاشت انتظار ډېر دروند چې کله به د اختر غږ کېږي. دغه دی د اختر غږ وشو الحمدلله. راځو یو خو دغه صفات شو د اختر چې لرلې د خوشحالۍ او دې ته ورته نور څه. راځو دې ته چې اختر څه معنا. ډېر ښه. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. صدق الله العظيم. قدرمن سیرت صاحب د الله رب العزت ډېر لوی احسان او انعام ده په مونږ او تاسو مسلمانانو باندې چې الله رب العالمین مونږ او تاسو ته د خوشحالۍ ورځې راکړي. اسلام ډېر کامل، مکمل، بلکې اکمل دین ده. دومره کامل دین ده قدرمن سیرت صاحب چې د دې حدود الله رب العالمین دومره فراخه کړي دي. هره برخه که مونږ او تاسو راواخلو، که هغه عقاید دي، که هغه عبادات دي، که هغه اخلاق دي، که هغه معاشرت ده، که هغه انفرادي ژوند او زندگی ده، که هغه اجتماعي ژوند او زندگی ده. خو خلاصه دا ده که هغه مړه یو ژوندی ده، خوشحالۍ دي او خفګانونه دي. نو د اسلام مبارک دین د هر یو کار دپاره، د هر یو شي دپاره ځان ته یو ضابطه، یو قانون لري. قدرمن سیرت صاحب د اسلام د کامل کېدو، د مکمل کېدو دپاره الله تعالی موږ او تاسو ته په کال کې 2 اخترونه راکړي دي. اوس راځو تاسې د پوښتنې ځواب ته چې د اختر معنا څه ده. نو علماو یې معنا کړې ده د اختر یو معنا ده خوشحالي. دا د اختر ورځې ته ځکه د اختر ورځ ویل کېږي چې دا د مسلمانانو د خوشحالۍ ورځې دي. مسلمانان په دې ورځو کې خوشحالي کوي. مسلمانان په دې ورځو کې د مینې او د محبت خبرې کوي. مسلمانان په دې ورځو کې د اتفاق او د اتحاد او د یووالي مظاهره کوي. قدرمن سیرت صاحب نو دا د خوشحالۍ ورځې دي الله تعالی مسلمانانو ته ورکړي دي. بله معنا یې هم علماو کړې ده چې عید په عربۍ کې ورته عید ویلی کېږي. د عید یو معنا خوشحالي ده او بله معنا یې د میله.
لکه حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم مهرباني کوي لا تجعلوا قبري عيدا زما د قبر نه د میلې ځای ما جوړوي لکه موږ تاسو چې څنګه وینو قدرمن سیرت صاحب په دې قبرونو کې د قبرونو خواته یا په د نیکانو د اولیاءو د بزرګانو په مزاراتو کې د هغې خواته قدرمن سیرت صاحب خلک میلې کوي عرسونه کوي دا په شریعت کې ممنوع دي دا ښه کار نه ده ځکه هدیره قبرستان زیارت دا د عبرت د اخیستو ځایونه دي هلته چې څوک لاړ شي باید د هغې نه عبرت واخلي چې دغه اهل قبور چې دي دا د قبرونو خاوندان چې دي یو وخت داسې و چې دوی ته هم الله تعالی زمونه ښه ښایسته صورتونه او بدنونه ورکړي وو ښایسته ځوانۍ ورکړې وي ښایسته صورتونه یې ورکړي وو قوت او طاقت یې ورته ورکړی وو ډېر ښه مالداره ول او ډېر ښه ژوند او زندګي تېره کړې په مخ د ځمکه باندې خو نن په خاورو کې پراته دي قدرمن سیرت صاحب نو دا د عبرت د اخیستو ځایونه دي نه د میلې او نه ده هلته د پروګرامونو کولو بعضې خلک په دې اخترونو کې ځي په کورونو کې دیګي پخ کړي وي او ځان سره یې دغه سامان وړی وي دیګي او قالینې قدرمن سیرت صاحب فرشونه هلته میلې کوي باقاعده ساز سرود کوي نو د اختر دوه معناګانې دي یو معنا خوشحالي ده او یو معنا هغه میله کول دي خو دا ځل د الله تعالی لوی احسان ده لوی کرم ده لوی مهرباني ده چې دا د جمعې ورځ هم په اختر کې راغله قدرمن سیرت د جمعې ورځ دې ته هم د اختر ورځ ویلی شوې ده الحمدلله الذي جعل الجمعة عيدا للمسلمين حمد او ثنا د هغه ذات لره چې دا د جمعې ورځې د مسلمانانو د اختر ورځ ګرځولې ده په دې ورځ باندې رخصتي خلک قدرمن سیرت صاحب د الله د عبادت دپاره د الله د بندګۍ دپاره د ځان د صفایۍ دپاره دغه ورځ ځانګړې کړې وي قدرمن سیرت صاحب یو مفتی صاحب وایي مفتی صاحب عبداللطیف صاحب هغه وایي عید وعید وعید صرنا مجتمعة وجه الحبیب ويوم العید والجمعة وایي درې اخترونه الله تعالی یو ځای ته راجمع کړي دي عید وعید وعید صرنا مجتمعة دا درې اخترونه الله تعالی یو ځای ته راجمع کړي دي یو وجه الحبیب د یار دیدن په دې اخترونو کې خلک د یو بل سره ملاقاتونه کوي د یو بل ملاقات ته ورځي د یو بل سره مبارکۍ دپاره ورځي د یو بل کورونو ته قدرمن سیرت صاحب وایي د یو د یار دیدن او بل د اختر ورځ او بل د جمعې ورځ نو دا د مسلمانانو یو خوشبختي ده د خوشحالۍ او د افتخار ځای ده چې درې اخترونه الله تعالی موږ او تاسو باندې راوستي دي هم د جمعې ورځ پکې راغلې ده هم د اختر ورځ راغلې ده هم د دوستانو د یارانو د خپلوانو ملاقاتونه نو د اختر معنا ده د خوشحالۍ ورځ ډېره مننه مولوي صاحب راځو واقعا د خوشحالۍ ورځ ده په دې ورځ مسلمانان خو الحمدلله سیم سخین وي خو په دې ورځ بیخي سخاوت هغه اخري حد ته رسېدلی هر چا د خپل وس مطابق ښې ډېرې میوې راوړي هر څوک د خپل وس مطابق په خلاصه ټنډه د میلمنو راتګ ته تیار وي او استقبال کوي نو واقعا ډېره خوندوره ورځ ده همدغې ورځې ته راځو چې دغه ورځ مسلمانانو ته څه وخت ورکړل شوه آغاز یې څه وخت و پیل یې څه وخت و او اول اختر څه وخت ډېر ښه قدرمن سیرت صاحب نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته هجرت وکړ او تشریف یې یووړ شاه ولی الله رحمه الله په خپل کتاب حجة البالغه کې په یو ځای کې لیکلي دي چې د اسلام د راتګ نه وړاندې په عربو کې دوه اخترونه کېدل دوه جشنونه او دوه میلې کېدلې او دا دواړه د پخواني فارس ایران په تقلید کې کېدل قدرمن سیرت صاحب یو ته به جشن نوروز ویلې چې دا د موسم بهار او د پسرلي د موسم پر راتلو باندې به دغه ورځ خلکو لمانځله موسم هغه یې ښایسته موسم وي قدرمن سیرت صاحب ورځ او شپه برابر وي او معتدل موسم وي نه پکې ګرمي وي او نه پکې یخني وي نو خلکو به دا ورځ لمانځله او اوس هم تقریبا قدرمن سیرت صاحب په ایران کې او د ایران په شاوخوا ملکونو کې دغه ورځ لمانځلی کېږي د جشن نوروز په نامه باندې یو جشن مهرجان وه چې دا د موسم خزان په راتلو باندې به خلکو په دې ورځ کې خوشحالي کوله یعنې منع قدرمن سیرت صاحب نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث کې راځي لما قدم النبي صلی الله علیه وسلم المدینه ولهم یومان یلعبون فیهما کله چې نبی علیه الصلاة والسلام مدینې منورې ته هجرت وکړ او د خلکو دپاره دا دوه ورځې وي او په دې دوه ورځو کې به میلې هم کولې جشنونه به هم کولې او خوشحالۍ به هم پکې کولې
نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل د صحابه کرامو ته چې ما هذان اليومان دا دوه ورځې د څو ورځې چې تاسو په دې ورځو کې خوشحالي کوئ او دا ورځ لمانځئ په دې کې میلې کوئ نو صحابه کرام ورته عرض وکړ كنا نلعب فيه ما في الجاهليه اذا الله رسول الله د زمانه د جاهلیت نه دغه دوه ورځې په د خلکو کې را روانې دي او په دې دوه ورځو کې خوشحالي کوي جشنونه کوي او دغه دوه ورځې لمانځي نو د اسلام فطرت خدا ده چې الاسلام يهدم ما كان قبله اسلام هغه رسمونه او رواجونه د جاهلیت د ختمي لمنځه وړي نو الله تعالی د نبی رسول الله والسلام په موجودګۍ کې مسلمانانو ته د دې دوه خوشحالیو د مجوسیانو په بدل کې الله تعالی ورته دوه خوشحالۍ نورې ورکړي نبی علیه الصلاة والسلام صحابه کرامو ته وفرمیل قد ابدلکم الله بهما خیرا منهما الله د دې دوه ورځو په مقابل کې تاسو ته د دې نه غوره او بهتره ورځې درکړلې چې هغه یوم العید ده د وړکي اختر د ورځې خوشحالي ده او یوم الاضحی ده د لوی اختر د ورځې خوشحالي ده دغه دوه ورځې الله تعالی ورکړي دي بیا زمونږ او ستاسو قدرمن سیرت صاحب او د غیر مسلمو په خوشحالۍ کې ډېر لوی تفاوت ده ډېر لوی فرق ده مونږ او تاسو چې دا د وړکي اختر یا د کوچني اختر ورځ چې لمانځو دا د اسلام یو رکن چې هغې ته روژه ویلی کېږي د هغې په پوره کېدو باندې مسلمانان خوشحالي کوي او دا ورځ لمانځي او په لوی اختر کې د اسلام پنځم عظیم الشان رکن چې هغې ته حج ویلی کېږي د هغې په پوره کېدو باندې مسلمانان دغه خوشحالي کوي او دغه ورځ لمانځي نو د اخترونو پیل چې ده یا د اخترونو آغاز او شروعات چې ده د هغه وخت شو چې نبی علیه الصلاة والسلام مدینې منورې ته راغی او صحابه کرام په دغه دوه ورځو کې په خوشحالیو کولو باندې ولیدل نو نبی علیه الصلاة والسلام د دې نه منع کړل وای دا د مجوسیانو د خوشحالۍ ورځې دي د اخترونو ورځې دي الله تعالی د دې ورځو په بدل کې تاسو ته د دې نه بهترینې ورځې درکړلې چې هغه یو عید الفطر ده یو عید الاضحی ده ډېره مننه خو چې موږ مسلمانانو له چا کم نه یو که هغوی لري نو موږ شریعت لرو زموږ په شریعت کې الحمدلله هر څه شته راځو دې ته مبارکه ورځ ده د خوشحالیو ډکه ورځ ده د خوراکونو ورځ ده د یو بل کره د تګ ورځ ده د یو بل سره که ووایو د خوشحالیو د خندا ورځ ده ټول مسلمانان الحمدلله په دې ورځ خوشحاله او هغه څوک چې دردونه ورته رسېدلي الله دې هغوی ته هم خوشحالي نصیب کړي جناب مولوي صاحب راځو د دغې ورځې فضیلت فضیلت ډېر زیات ده خو په مختصرو الفاظو کې به دا ووایم چې حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي فاذا کان یوم عیدهم یعنی یوم فطرهم کله چې د کوچني نیکمرغه کوچني اختر ورځ کېږي او ورځ شي باها بهم ملائکته الله تعالی فخر کوي په دوی باندې د ملائکو د وړاندې یعنی د ملائکو د وړاندې الله تعالی په خپلو بندګانو باندې فخر کوي ولی فخر کوي قدرمن سیرت صاحب الله پاک چې کله د آدم علیه السلام د پیدا کولو اراده وکړله نو الله تعالی د مشورې په تور باندې د ملائکو نه پوښتنه کړې وه چې انی جاعل فی الارض خلیفه چې زه په دې ځمکه کې یو خلیفه پیدا کوم او موږ او تاسو د جمعو په خطبو کې اورو د علماء کرامو نه چې لا مشیر له ولا وزیر له ولا نظیر له ولا مثال له ولا مثل له الله تعالی خو مثال نه لري مثل نه لري نظیر نه لري وزیر نه لري الله تعالی ته د مشورې ضرورت نشته او نه الله پاک د چانه مشوره اخلي نو دلته بیا علماو ذکر کړي دي چې دا مشوره نه وه بلکې دا یو شکل د مشورې و صورت د مشورې و تعلیما للعباد یا تعلیما للامه الله دې امت ته تعلیم ورکاو چې هر کار کوي نو د کار د کولو نه وړاندې یو ځل مشوره کوي ځکه چې څوک مشوره کوي هغه به هېڅکله پښیمانه نه شي هغه به هېڅکله زیان تاوان او نقصان ونه ګوري نو ملایکو څه وویل اتجعل فیها من یفسد فیها ویسفک الدماء یا الله ته په دې ځمکه کې داسې څوک خلیفه پیدا کوي او جوړی چې هغه به بیا څه کوي په دې ځمکه کې به فساد کوي او د یو بل وینې به تویوي نو چې کله د اختر ورځ لکه اوس به دا مسلمانان راوځي د کورونو نه قدرمن سیرت صاحب او ډلې ډلې به عیدګاه ته را رواني او د الله عظمت او د الله لویي به بیانوي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد عیدګاه ته به ځي جماعتونو ته به ځي او هلته به 2 رکعاته د شکرانې لمونځ ادا کړي دغه تکبیرونه تاسو ویلې دا لازمي دي قدرمن سیرت صاحب نبی علیه الصلاة والسلام كان النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين أضعاف الخطبة يكثر التكبير في خطبة العيدين نبی علیه الصلاة والسلام
دغه تکبیرونه کول د خطبو په دوران کې بله او بار بار به کول مسلمانانو ته هم پکار دي چې کله زید الله عظمت او د الله لوی او خاص کر دغه تکبیرونه بیا وایي پتا کې تکبیرونه ویل او بیرته راتګ کې استغفار ویل مسلمانان باید د خپل ځان وظیفه جوړه کړي نو الته د شکرانه 2 رکعات المنځ کې قدرمن سیرت اختر المنځ د شکرانه د اختر د 2 رکعات د شکرانه المنځ د قدرمن سیرت صاحب چې یا الله د خوشحالي د وجنه موږ ته مونږ نه هیر کړي اول تا تراغلو ایتا عظمت بیانو ایتا لوی بیانو ایتا پاکي بیانو نو بیا 2 رکعات المنځ کې او داغې نه رسته بیا راضي د مینې او د محبت د اتفاق او د اتحاد او د یووالي مظاهره کوي قدرمن سیرت صاحب نو چې کله دغه حالت راشي د اختر په ورځ باندې او د خلک ډلې را رواني نو الله تعالی په خپل بندگانو باندې د فرشتو د وړاندې فخر کوي او الله تعالی ورته وایي یا ملائکتی پختنه تر کوي ای زما ملائکو ما جزاء اجیر وفى عمله ای ملائکو د هغه اجیر د هغه مزدور اجر او دغه بدله څه ده چې کاری په خشان سره تر رسولې بله هغه خپل وظیفه په خشان باندې سره تر رسولې نو ملائکه ورته وایي جزاؤه ان يوفى اجره یا الہ العالمین دا غوی اجر دا غوی بدله دادا چې غوی ته د خپل کار پورا اجر او بدله ورکړل شي بله مزدوری ورکړل شي نو رب العالمین فرمایي ملائکتی عبیدی و ایمای قضوا فریضتی علیهم ثم خرجوا يعجون الى الدعاء ای زما ملائکه زما د بندگان نارینه او زنانه زما فرض پورا کړل بله عبیدی و ایمای قضا و فریضتی علیهم زما فرض پورا کړ سمې چې په دوی باندې فرض کړی ول یعنی یو میاشت روزه په خشان باندې ونیوله بله قیام الليل وک ختمونه پکې وکړو تلاوتونه پکې وکړو اعتکافونه پکې وکړو زما عبادت او زما بندگی په خشان سره وکړل ثم خرجوا يعجون الى الدعاء اوس د فریاد په حالت کې عیدګاه ته راوتلي او رب العالمین قسمونه خوري وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لوجيبنهم الله وايي زما دي په خپل عزت قسم وي زما دي په خپل جلال قسم وي زما دي په خپل کرم قسم وي زما دي په خپل لوی شان او لوی مرتبه قسم وي لوجيبنهم چې زبا خامخانن د دوی دعاګانې قبلهم دوی معنی چې څه غواړي زبا ورته ورکوم کوم دعا چې ما نه غواړي هغه به قبلوم بله نو چې کله دوی د اختر المنز ادا کړي د مسلمانان فیقولوا ارجعوا قد غفرت لكم کله چې د اختر المنز ادا کړي قدرمن سیرت صاحب الله تعالی د خپل بندگانو ته خطاب کوي د خپل بندگانو ته مهرباني کوي ارجعوا لاړ شي د دې عیدګاه بله د منځ د زین لاړ شي قد غفرت لكم ما تاسو ته بخنه وکړه ما تاسو او بخلی تنا بخنه نه د قدر من سیرت سه تنا بخشش نه ده ارجعوا قد غفرت لكم لاړ شي وګرځي خپل کورونو ته ما تاسو او بخلی تاسو ته بخنه وکړه وبدلت سيئاتكم حسنات الله او تاسو بدای می هم په نیکی باندې بدل کړل الله تعالی د خپل بندگانو د بدی هم په نیکی باندې بدلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي قال فيرجعون مغفورا لهم دوی د دې عیدګانه په داسې حالات کې واپس کیږي چې بخلی شي وي الله تعالی ورته بخنه کړي نو دا هم د خوشحالي ورځ ده د اختر ورځ ده د مینې او د محبت ورځ ده د اتفاق او د اتحاد او د یووالي د مظاهري ورځ ده او هم د عبادت ورځ د قدرمن سیرت صاحب او په داسې حالات کې مسلمانان تیری چې په دې ورځ کې الله تعالی ټول بندگانو ته بخنه او مغفرت کوي او د دوی ګناهونه ورته په نیکۍ باندې بدلی ډیر مننه الله دې موږ هم پکې حساب کړي په دغه مسلمانانو کې مولوی صاحب راځو د اختر لمانځه ته راځو د هغې طریقې ته راځو تر څو زموږ هیوادوال چې خپرونه ګوري نو کېدای شي دغه هر چا نه حتی نیت د یاده وتلی نه پوهېږو که نه ځکه اختر دی نو راځو که په دې اړه د اختر مانځه په اړه قدرمن لیدونکو سره معلومات شي ډېر ښه قدرمن سیرت صاحب د اختر لمونځ په یو څو احکامو باندې خاص ده یو خو دا ده چې د اختر د مانځه دپاره نه اذان شته او نه اقامت شته اذان یا د فرض مانځه لپاره او یا د ماشوم په غوږ کې مونږ او تاسو اذان او اقامت کوو او حتی هلته علماء ذکر کړي دي چې د جنازې د لمانځه اذان او اقامت نشته دغه وای د ماشوم په غوږ کې چې اذان او اقامت کیږي دا چې ماشوم نړۍ ته راځي دنیا ته سترګې غړي قدرمن سیرت صاحب یو غوږ کې ورته اذان کیږي او یو غوږ کې ورته اقامت کیږي
مونځ یې پاتې شو، مونځ یې اخر د عمر ته پاتې شو. نو دا یو قسم و انسان ته یو تنبیه غوندې ده، آګاهي غوندې ده چې ګوره ای انسانه د دنیا لنډ او تنګ او مختصر ژوند په عبثیاتو کې په لهو لعب کې مه تېروه، عبث یې مه تېروه. ته ډېر کم وخت لري په دې دنیا کې، اتا د جنازې د مانځه اذان هم شوی، اقامت هم شوی، فقط مونځ کول در باندې پاتې دي. دغه وخت د دنیا چې د دغه غنیمت وګڼه ځان دپاره، الله پکې راضي کړه، د الله د راضي کولو خوشحاله کولو لپاره هڅې پکې وکړه، کوششونه وکړه. نو دې دپاره نه اذان شته او نه اقامت شته د اختر د مانځه دپاره. دوم حکم دا ده، قدرمن سیرت صاحب د جمعې په ورځ مونږ او تاسو ته په جماعتونو کې علما اول خطبه وایي او د خطبې نه وروسته بیا لمونځ ادا کوي. د اختر لمونځ داسې نه ده، د اختر په ورځ باندې علما اول د اختر لمونځ ادا کوي او د لمانځه نه وروسته بیا خطبه وایي. او د هغې نه وروسته قدرمن سیرت صاحب د مانځه طریقه، نیت خو اصل کې د زړه قصد او ارادې ته ویل کېږي چې په زړه کې دې راغلل چې زه د اختر لمونځ کوم، بس دا نیت شو. که بیا هم د چا تسلي نه کېږي نو نیت په خوله باندې هم کولی سي، وایي چې نیت کوم د زړه د اخلاصه 2 رکعته واجب د کوچني اختر لمونځ کوم، 2 رکعته واجب د کوچني اختر لمونځ کوم سره د واړو تکبیرونو په دې حاضر وخت په دې حاضر امام پسې مخ مې د کعبې شریفې په لوري الله اکبر. کله چې امام تکبیر وکړي د امام سره به د مقتدیان هم تکبیر وکړي، امام به او مقتدیان به ثنا ووایي سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غیرک. کله چې ثنا وویل بیا 3 تکبیرونه کېږي، الله اکبر، لاسونه به خوشي کېږي، تړي به نه، الله اکبر الله اکبر، بیا به لاسونه تړي. چې لاسونه یې وتړل امام به سورة الفاتحه ووایي، سورت به ووایي، د اول رکعت به وکړي. د هغې نه وروسته به 2م رکعت کې قدرمن سیرت صاحب چې کله امام راپورته شي نو بیا به سورة الفاتحه ووایي، سورت به ووایي، رکوع ته د تګ نه وړاندې به بیا 3 تکبیرونه ووایي. نور مذاهبو کې ډېر دي که نه، زمونږ په مذهب کې 3 تکبیرونه دي. بیا به 3 تکبیرونه ووایي رکوع ته د تګ نه وړاندې، الله اکبر الله اکبر الله اکبر، او په 4م تکبیر باندې به رکوع ته لاړ شي. نو په همدغه ترتیب باندې به دا 2 رکعته د اختر لمونځ ادا کړي. لمونځ چې ادا کړي د هغې نه وروسته به امام خطبې ته پورته شي، خطبه به ووایي. نبي علیه الصلاة والسلام به هم چې کله خطبه وویلې نو په خطبه کې به د الله او د الله د رسول په تابعدارۍ باندې تاکید کوي خلکو ته چې تاسو د الله او د الله د رسول تابعداري کوئ. قدرمن سیرت صاحب او د هغې نه وروسته به چې کله خطبه وویلې بیا به باقاعده زنانو ته راغی. قدرمن سیرت صاحب نبي علیه الصلاة والسلام به څه کوو، زنانو ته به هم څه کوو، نصیحت کوو، زنانو ته به هم وعظ کوو، زنانو ته به هم تبلیغ کوو. قدرمن سیرت صاحب حتی زنانو ته به د صدقاتو د ورکولو ترغیب ورکوو. زنانو به د اختر په ورځ باندې د خپلو لاسونو ته او د خپلو غاړو ته لاس کړل او چې څومره زیورات به ول دا به حضرت بلال رضی الله تعالی عنه سره جمع کړل. قدرمن سیرت صاحب نو دا د اختر د مانځه طریقه، نو په همدغه ترتیب باندې او په دغه طریقه باندې به مسلمانان د اختر لمونځ ادا کوي. او بیا به د هغې نه وروسته چې دا خطبه امام خطبه وایي او خطبې نه چې را وګرځېدل، جماعت نه را وګرځېدل، مسلمانانو ته پکار دي چې یو بل کورونو ته لاړ شي، د مینې او د محبت خبرې وکړي، د یو بل سره راشه درشه وکړي، د یو بل سره ناسته ولاړه وکړي، د اتفاق او د اتحاد او د یووالي هغه مظاهره وکړي. او اختر په هغه شکل او په هغه طریقه باندې ولبانځي څنګه چې موږ او تاسو د شریعت د هغې حکم کړی دی. ډېره مننه مولوي صاحب. کور مو دا چې د اختر مبارکه ورځ او تاسو په دې سره د ډېرو مصروفیتونو موږ سره خپرونې ته حاضر شوئ. ډېره مننه. کور تاسو نه هم مننه. خوشحاله او د خوشحالۍ نه ډک اختر ولرئ. ډېره مننه. قدرمن لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ. په دې هیله چې ښه اختر هم پیل کړی وي او موږ دا هیله کوو د خپل رب نه چې تاسو ښه اختر ولرئ، راتلونکي ښې شپې ورځې ولرئ. فکر مې وي چې د خپلو خوشحالیو ترڅنګ یتیمان، کونډې، غریبان، فقیران له یاده ونه باسئ تر څو هغوی هم تاسو سره په دې خوشحالیو کې شریک شي. تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تر هغې هم په لوی او مهربانه رب سپارو. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله او د اختر ښې شپې ورځې ولرئ.